الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وإن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا زمال دین اسلام محترم و معزز و طلاب العلم او ارغا محترم ورونا او خویندې چې زمنګ دا درس اوري زمنګ دا ولنه کتاب او اصول حدیثو کې چې منګه دا درس کو او بار بار منګ درس کړه د تیسیر علوم الحديث للمبتدئين چی پا دے کی تدریبات عملیه دی یعنی تمارین و مشکونه دی پکی دا عمر عبد المنعم سلیم دا سیٹ اولنه کتاب دی کتابونو پا اصول حدیثو گریر دی تیسیر مصطلح الحدیث دا دکتور محمود طحان اغا هم دی اطیب المنح دی مختلف کتابونو نور دی خود دا لگ پا آسان طریقه بانه دی دا دسی یو آسان طریقه دی چی پا دے بانه یو امی سلیم پویگی نو دیکھے پد اولنی کتاب کے درے اجزا دی اول کے اصول حدیث دی حدیث و پہ جنگری دویم کے قواعد د جرح و تعدیل دی دریم کے د علل و بحث دے انشاءاللہ اصول حدیث دا دمرا سخ علم دیم نا او تاسو وینئ چې انشاءاللہ منگ پدے کے کلا عملی کار کو نو یو د دویم او د دریم درجه والا طالب به کول شي چې د یو راوی تحقیق وکړي چې دا صحیح دی یا ضعیف دی یا د یو حدیث تحقیق وکړي یا هغه باندې حکم ولګي. نو په دې کې اولنۍ کتاب منګه دا تیسیر علوم الحدیث د دې اولنۍ جز دی. انشاءالله خبرې به هم په کې داسې ډېرې نه کوو، مختصره خبره او دغه وضاحت بس. دیکھ تفصیل منگ ڈیرم قبول شخ بے خبر الگ ونتا کہ اگدی گی اگ ڈوڑی گی، لہٰذا مکھ کے کلون کے منگ داخت تفصیل تفصیل سروے لے دے اس بدے کے صرف اختصار کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم وبعد. عمر عبد المنعم سلیم حفظه الله د یو عالم دی د مصر کې دی، ډیر تکړه عالم دی او په دې باب د اصول حدیث او جرح او تعدیل کې ډیر مهارت لري، ډیر ښایسته قواعد یې ښی دي او په هغه باندې ښایسته تمرینات کړي دي. دا وایي: فقد التمس مني بعض الاخوان، وایي ما نه طلب وکړه بعضي ورونو، التماس طلب ته وایي. وفقنا الله واياهم، الله دې موږ لم توفیق راکړي او الله دې غیلم ورکړي. ان اضع لهم مختصرا، چې زه جوړ کم کېدم د دې دپاره یو مختصر کتاب. اجمع فيه مهمات علم مصطلح الحديث، چې زه راجمع کم په دې کې مهمې مسلې د علم حدیث. من حيث الحدود، د حیثیت د حدودو نه چې پای کې تعریفونه او القوانین، والقوانین قوانین پکی، والقواعد قواعد پکی، والآداب آداب پکی. لیکون لهم چشید دی دا پارا عونا مدد فی فحم رموز اهل العلم، پا پوها دا اشارات دا علماء کی فی مصنفاتهم دا غی پا کتابونو کی. دا عمر عبد المنعم سلیم حفظه اللہ وی ما چی دا جمع کرد دا دار دی دا پارا چی طالب العلم بے د علماء او د ائمو په اشارات او اصطلاحات او کتابونو باندې خپويږي. دا وجه د کله چې د دې علم سره د چا تعلق نو د دې په کتابونو کې غوتې والے، نو بیا به د لفظ نه غلط مقصد اخلي، د جو خبرې نه بل مقصد اخلي.
او چې کله تا په دې کې لږ شاګردي وکړه او د استاد نه دې په کې لږ څه واورېد نو بیا به ان شاء الله ته ښه پوهېږي. نو دا وایي فاستعنت بالله سبحانه، ما مدد وغوښته د الله سبحانه وتعالی نه، بعد استخارته فی ذلک، وروسته د استخارې نه په دې کې، فی جمع ما طلبوه، په جمع کولو د هغه څه کې چې هغه طلب کړي و، تحقیق ما رجوه، او تحقیق دا غصه چې هغې وی امید کو، ابتغاء لوجه ربی الکریم، وی دا صرف د الله د رضا لپاره، وعملا بقول النبی الامین، او دا د دې لپاره چې عمل راشي په قول د نبی صلی الله علیه وسلم چې هغه امانتدار دی. نبی علیه السلام څه فرمایي؟ اذا مات الانسان انقطع عمله الا من ثلاث، انسان چې کله مړ شي د هغه عمل بند شي مګر درې شی نه، دا هغه اجر انسان پسې جاری، من الا من صدقه جاریه، روانه صدقه، صدقه جاریه، مسجد جوړ کې، مسجد ته مصاحف واخلې، صدقه جاریه دا د یو کتاب ولي کې خلک ته فائدہ، او علم ينتفع به، هغه علم مسلمان ته به پیدا ورسیږي لکه کتاب لیکل، بیان کول، او ولد صالح يدعو له، یا یو نیک بچی چې هغه ته دعا کوي، صحیح مسلم صحیح حدیث. نو فاساله سبحانه السداد والتوفيق، واذا سؤالكم ده الله رب العالمين ده مضبوط والي او توفيق، ده علم کې بسوال ذکر کې، ده یو اهم علم ده، او ده یو اهم موضوع ده مستقله، چې دی علم اصول الحديث او علم ده جرح او تعديل ته ډیر حاجت او ډیر ضرورت ده. زمونږ استاد سره ټولو چې باید مونږ تاسو ده علم زده کو، ده عملي کو، نو ان شاء الله دې سره د دین حفاظت کیږي، او ان شاء الله بل کتاب کې به مونږه قواعد الجرح و تعدیل کې به مونږ ان شاء الله دې باندې خو وضاحت کوو، د دې علم هغه اهمیت به ذکر کوو. خو دې علم کې صرف مسله دا ده چې دا یو وخت نه غواړي، وخت به ولا ورکې، دویم دا دې کتابونه غواړي چې عملی کار پکې سره وکړي، او دریم پوهه غواړي، یو سړی به پوهېږي نه، وخت به مو سره کتاب به مو سره څه پیدا نه کوي، یو سړی سبا پوهېږي به خو وخت به ورسره بیا هم څه دغه نه کوي، او یو سړی به هم پوهېږي هم به ورسره وخت کتاب به ورسره، نو انشاءالله چې دا کتابونه خو موږ سره شته دی، او پوه هم زه څه ګزاره حال غونته کې که نه پوهېدلو، بس زمون سره ان شاء الله د حدیثو ډاکټر شیخ عبدالحمید حفظه الله خاصره ده، ته پوس به تکو، بس د وخت کمې ده زمونږ استاد، چې دی له وخت ورکو ان شاء الله څه مشکل بنی، نو د الله نه به دعا غواړو. اسی دا د مضبوطوالی دی، ته دا مضبوطی دل نه دی، دا لکه د شیطان چې دی دا تمام ورځ لیټرین کې کښېنه ښه خوشحاله به ناست، بل ځله زه ښه تبه کې به موبایل کې ګوتې وایي زه به هم نه، خو کله یو د دین کار ته کښېناستلی که نه، بل له توفیق نه در بیرته ما دماغ دې خراب دی لیونی، زه چېرته لاړ شه پی اوس کې دوکان کې ګرم، او یا به ته زه چېرته وګرځه را وګرځه اخوا دېخوا چکر ووته لیونی، خبرې اوري دا صحیح دی او دا ضعیف دی، او دا ځان هم دغه جوړ کړلی څوارلسمې صدۍ دغه جرح او تعدیل والا. او اصل غټه مسله په دې علم کې دا ده که نه، که دې ته یو داسې کس کښېني مثلا چې هغه به کتابونه هم نه وي ویلي، نو هغه به بې دې خبرې سره سودای چې دا حدیث صحیح ضعیف، خیر دی که نه، که یو عالم یو حدیث ویو نو دا به ورته وایي چې لکه صحیح دی که ضعیف دی، کم کتاب کې راغلی، نو بس هغه علماو د خلکو هم د دې سره لږ شوق پیدا کړي، او الحمدلله اوس زر ډېر خلک دې طرف ته متوجه دي. نو عمر عبدالمنعم وی فاصل و سبحانه و جسوال کم در الله رب العالمین نسداد و توفیق در مضبط والی و توفیق و تجاوز و تجاوز آنی لخطای در خطاگر و نوزلاتی در خویدن نه کمانه کم خطایی شوی اللہ نگوارم چی ماب میکی کمزی که خویدل هیم خویدل دیتا و سره پا خطو که روان ده با غرب رو گرزیگی دلتا مانا دا چی و سره ده صحیح خبری کیسته و زی که خطا شد اینه اهل التقوى یقینن دا اللہ تعالی لایق ده دیری و اهل المغفره لایق ده ده بکنی الله تیر لایق ده چه منگ تیویری گو الله پاک بکنه کی والحمد لله رب العالمین و کتب عمر ابن عبد المنعم ابن سلیم تعریف علم الحدیث ده علم حدیث تعریف
هر علم کې چې شروع کې نو داغه تعریف موضوع غرض پیژندل ضروری. تعریف دې لپاره پیژنو چې عام طور سره کتابونو والا وی چې چرته طلب دې مجهول شي رانش. تعریف باندې پیژنګری کیږي الګه موږ څه کې لګي تا نو څوک تپوسو کې الګه وحید ګلا یا وحید الله تاسو کوم کتاب یو ته ته یاره پته نشته مولوی صاحب دې وس لګی نو درز او غرض یې راوسته ځکه تا دا پته وسی الګه دا په اصول حدیثو کې ته دا خو موږ اصول حدیثو کتاب یو او دا ډیره فائدہ کوي دا خو حدیث به په دې باندې پیژنې بیا په صحیح ضعیف پیژنې بیا بدا نو تعریف معنی پیژن کې دي. نو تعریف علم الحدیث د علم حدیث تعریف شرطی علم ستعریف دے نوائی اعلمو معاشر الاخوان پوہا شئی اے تلگی درونو رحمانی اللہ و ایاکم اللہ دے ما بنیم رحمو کیو تاسو بنی دیو کی ان علم الحدیث چی یقینن علم حدیث ومعرفت القواعد التي يتوصل بها الى معرفت الراوي والمروي دا تعریف النکت د ابن سلا د ابن حجر رحم الله النکت على ابن سلا د مقدمه ابن سلا باندې نکت د علم ابن حجر کتاب دغه کی تعریف د سی کیخه هو معرفت القواعد التي دا پی جندل داغه قواعد د یو توصل بیا چې پاغه رسیدل کېدل شي لا معرفت الراوی والمروی پی جندل در راوی ته مروی ته راوی چې روایت نقل کوي مروی هغه څه چې نقل کوي یعنی مراد دې نه سند او متن دی پیش راوی سند دی کنه او مروی متن دی دا پی جندل. وقال بعضهم بعض دا ویلی چې هو علم بقوانین دا علم دے پس قوانین سرا دا علم دے پس قوانین سرا یعرف بها احوال السند والمتن چی پیجندل چی پدے سرا احوال دا سند او دا متن دا حیثیت دا قبول او دا رد نخا چی آیا دا قابل قبول دے یا ندے. شرح التعریف شرح دا تعریف عمر عبد المنعم بے کمال دا کرے دے چې عبارت کله راوړي نو لاندې داغه وضاحت کوي نو وای اما سند ور چې سند دی فو سلسله الرجال الموصله للمتن دا زنجیر د سړو دی چې رسون کې دی متن ته ماوي زم دا حدیث دا خبره ماته بیان کړو ماته عرفان ویلی عرفان ته وحید ګل ویلی او وحید ګل ته چې دی عبدالکریم ویلی او عبدالکریم ته داغه ویلی سید ولی ویلی سید ولی ویلی چې داغه ویل دی وحید الله ویلی الکه سبا زما میلمانه استی او زه څه ښه غوښه به ته راوړم. اوس موږ دا خبر الکه صحیح ده که نه ده کسان منځ کې وګ الکه قاري عرفان ماشاءالله قاري دی ډېر دغه سړی دی دا چې ته دروغ وایي الکه وحیدګل وحیدګل خو بیخي یو ورځ هم پغیا د جومات نه مونږ نه کوي هر ورځ جومات کې حاضر وي خالکه قاري عبدالکریم او سید ولی ټوله مو کتل که خبره بالکل صحیح ده. اس کا عمدہ خبر ادا منگو قتل منس کی ورل ولک عبدالکریم تو رشی مو ولک عبدالکریم دا لگ خطرناک دے کل کل دروغ ہوئی خیلی دے کر نو بس خبر اچھے دے اشتدار یہ عبدالکریم چی دے آقا عصبی تکلیف لدی کل کل خبر ایوئی دا بل سے خبر اور سے دے اب دینا کل خبری میری گی شایو الحپس دے نو بس بے خبر اس دا کمزور شو لکا دا خبر کمزور دا چی وحید اللہ سبا دعوت کی دا میں ایسی خارج کی تا مثال پیش کا اس بیلتا تھا اس نے مثال ناراضی نوائی وامل مت نور چمت اندے فہو من تا علی سند من کلام دا غیر چرسی گئی تا سند دا خبر مثلا ما دا ہوئی لکنا ما تا خبر قاری فان کرے و قاری فان تا وہی دگل کرے و دتا عبد الکریم کرے و آگا تا سید ولی کرے و سید ولی تا سید ولی اور ادلی و خبر اچانا دا چانے اور ادلی و وحید گل دا وحید اللہ نا مگر دا خو سند شکنه خا دعوه چه وحید اللہ وی سبا زما دعوت ده دا متن مثال میں تپیش کا پوشوی اس گورا و مثال دا لیکن مثال لده و گورا پا کتاب که ما اخرجه البخاری و فی صحیح بخاری پا خپل صحیح کی روڑ باب
كيف كان بدء الوحي الى رسول بدء الوحي الى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي السلام توحي سن كده. قال حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي انه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر ده عمر بن الخطاب رضي الله عنه منبر بني ولد له قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى يقينا دار مدار دامرون بني سرد وانما لكل امرئ يقينا دار شخص دبار ما نوى اغج نيتي كري ومن كانت هجرته الى الله الى الدنيا يصيبها ذا هجرت الدنيا تجي دنيا سلك الى امرات ينك ويا خذت جنك وسوكي فهجرته الى ما هاجر اليه ذا هجرت غسلت رشدوتا هجرت كلا نقول التوسع دلتا دو خبر شو فالسند هو سند داريك. حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا ايه بن سعيد الانصاري قال اخبرني محمد بن ابراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول دا تشيش سند ومتن تشيش والمتن هو متن داش إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وإلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه كل شوي كنا ها دش وس تو أغزنا كتاب روالا سر الدین اغزن یو دغه را واخله یو بخاری را ولې مسلم را واله تاسو ته دا خو تاسو کتاب کې اوس مثال وکړه بار تاسو اوس نه دی کتل دلته به اوس موږ وګورو ښه ګورئ تاسو دیتا دلته تاسو دیتا وګورئ ښه ادا بخاری اول حدیث وکړم بل موږ راړو راشلته بخاري حديث ده دريز ذريع سلات ديش وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا قرة قال حدثنا عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم غنيمة بالجعران إذ قال له رجل اعدل فقال له لقد شقيت إن لم أعدل وصلت راشي وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا قرة قال حدثنا عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم غنيمة بالجعران اذ قال له نقرا ترزا غزي بوري عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه داوود بن سنه شداروستا ما تنش صحيح بل راوالا ودشي مثلا جلت من راوالا دادي وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن يونس عن ابن شهاب قال اخبرني سالم بن عبد الله ان ابن عمر رضي الله عنهما قال ذات شيء سند لقد رايت ناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات شيء نقول دا مت دا سند شي دا سلسله خبر پیغمبر تر رسید ما ته دویل د ته دویل د ته دویل د ته پیغمبر تر رسید او کم چې خبر کم نو هغه ته سوي لیکيږي متن وی لیکيږي دا خو مونږه سو پیجن دا دا مونږه پیجن دا تعریف د علم حدیث چې دا بس کی د سند او متن نه د دې علم موضوع السند والمتن من حيث القبول والرد سند او متن د حیثیت د قبل او د رد نه چې آیا دا قابل قبول دی یا نه سمره د دې علم دا ده چې تمیز صحیح من السقیم من الاحاديث جداواله د صحیح او د ضعیف حدیث دلته موي وغایته معرفت الصحیح من الاخبار من غیره پیجندل د صحیح حدیث او د غیر صحیح نه بس به تر دې پر ان شاء الله سبا رب تعریف د حدیث او خبر او اثر وکړو.